أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوبو شاگردانو ملگرو منگا دا نائنت بیالوجی دا سر نشروع کری وا وائی کی منگا دا بیالوجی ڈیفینیشن دا بیالوجی مین برانچز اور داغی نپس منگا دا بیالوجی دا میجر برانچز پا بارے کی خبر شروع کری وا او پا کی پا میجر برانچونو کی منگا دا بیالوجی سلور برانچز ڈسکس کری وا او منگ ویلیو چی پر روان لیکچر کی با انشاءاللہ دا بیالوجی چی پینزم نمبر کا برانچ دے باقی بانی با بحث کرو نننے چی زمانگا کم برانچ دے نواز امون سر دے پینزم نمبر برانچ دا بیولوجی دا نهم پا دا نائن پا بیولوجی کی زمان سر پینزم نمبر برانچ دے امبریالوجی پینزم نمبر برانچ زمان سر دے امبریالوجی امبریالوجی is also called developmental biology مطلب دارے چی امبریالوجی تمنگا developmental biology ور تمنگا ہم ویلے شو The embryology literal meaning داسی دے The word embryology is the combination of two Greek words مطلب دا شو چی the embryology the الفاظ زمان سرا the two Greek word نا the دو یونانی الفاظو the مجموعی نا جوڑ لے مطلب دارے two Greek word رائے ہوزے شوی دی اور دا امبریالوجی الفاظ تھی جوڑ شوے دے اور ٹو گریک ورڈس کم دی یو زمان سر دے امبری او پا گریک زبان کی امبری ویلے شی ان بانتا یا ان ہیٹ مطلب دارے چی اگا نئی پیدا شوے یا مطلب دارے چی دا مور دا خیٹی نا نئی را ہوتے او لا لوجی چی کم دے کندا اون دا فتر چی ویلے شی سٹڈی دا بار بارو دہراوی گی The biology, the embryology, your definition is the branch of biology which deal with the study of developmental change of an organism from a fertilized egg mean zygote to newly born baby or a seed mean till birth is called embryology. پختو کی مطلب داشی چی دا embryology زمان سرا دا biology حق یو برانچ دے چی پکم کی پکم کی منگا یو ارگینزم یو جاندار کدا پلانٹ یو کدا اینیمل لے حقا دا زائیگوٹ نواخلا تر زائیگوٹ نواخلا تر پیدایش پوری مطلب دارے چی پا یو ارگینزم کی دا پرٹلائز ایگ نواخلا دا پرٹلائز ایگ مطلب دارے زائیگوٹ دا زائیگوٹ نواخلا تر پیدا کی دو پوری یا تر پیدا کی دو پوری چی پا دی ارگینزم کی سون ڈیولپمنٹل چینج رازی مطلب دارے چی لاول دیو ارگینزم چی کمرے اگا زائیگوٹی اگا لاول نطفی بیا اگا مطلب دارے چی کم پراسس ٹول کم پراسس دے مطلب دارے چی دا معشوم دا جوڑے دو کم پراسس دے در اس کار لیتا ڈیولپمنٹل چینج نا مطلب داشو نو مطلب دارے چی دا امبریالوجی زمون سرا دا بیالوجی حاغ یو برانچ دے چی پا کم کی منگا دا زائیگوٹ نا واخلا زائیگوٹ نا او تر پیدایش پوری پا یو ارگینزم کی کدا پلانٹ یو کدا اینیمل لے پا دی کی سون ڈیولپمنٹل چینج رازی کا پرس کا دق چینج دا ڈیولپمنٹل چینج منگا پا یو برانچ کی سٹوڈی کو دا برانچ آپ بیالوجی اسکارڈو امبریالوجی دا برانچ دا منگا امبریالوجی ورطا منگا وایو بیا زمان سرا دویم ڈیفینیشن منگا دا سی کولے شو دویم ڈیفینیشن چی دا برانچ آف بیالوجی ویچ ڈیل ویت دا سٹڈی آف ایمبریو مطلب دارے چی دا ایمبریالوجی زمون سرا دا بیالوجی حق یو برانچ دے چی پا کم کی منگا سا سٹڈی کو ایمبریو پا کی سٹڈی کو منگا لے زمون سرا دویم ڈیفینیشن شو وسا ایمبریو سا تو ہوئی مطاز تو خما دا ایمبریو لیٹرل میننگ کو کنے ایمبریو مین ان بان آر یا مین ان ہیچڈ مطلب دارے چی اگا نہیں پیدا شوئے نو ایمبریو سا تو ہوئی An unborn or unhatched offspring developed from zygote is called embryo. مطلب دارے چی یو offspring دے بچی دی او اگا پیدا شوی نی دی مطلب دا مور پا خیٹ کی دی او دار زائیگوٹ نا جی کم علیہ کنے پدی کے پراسس شروع شی پدی کے ترقیر زائیگوٹ نا شروع شی دیتا بیا منگا سنم وایو دیتا منگا ایمبریو ورطا منگا وایو مطلب دارے چی یو offspring دے یو معشومان دی اگا ندی پیدا شوی نی دی او هغه د زایګوټ نه ترقی شروع کی د تمنګ سنو مایو ایمبریو ور تمنګ وایو په ایمبریو مې وس ساده پوه شي لکه تاسو ته فطره چې یو طرف ته زمون سره صحیح ملي د مل نه چې کوم رېک نه زمون خزمو سره خارجيږي سپم
د فیمیل نه چې کوم رګل زمو سره خارجيږي ایګ نو چې کله د میل سپرم او د فیمیل ایګ په خپل مینس کې را کمباین شي د دینا جوړیږي زایګوټ څه دی جوړیږي زایګوټ د زایګوټ ډیفینیشن مونږ د سې کولای شو چې د یونین اف میل سپرم اینڈ فیمیل ایګ از کالډ زایګوټ مطلب دا رته چې کله د میل سپرم او د فیمیل ایګ په خپل مینس کې را کمباین شي په خپل مینس کې را یوځای شي دې ته مونږ څه نوم وایو ته مونږ زایګوټ ورته مونږ وایو نو چې کله دا میل او فیمیل سپرم را یوځای شو زایګوټ یې جوړ کړو نو په زایګوټ کې چې کوم دی کنه بیا پکې فرټلایزیشن شروع شي او چې کله زموږ سره زایګوټ مچې ورشي چې کله چې کوم زموږ سره زایګوټ مچې ورشي د دې نه بیا د زایګوټو د میچوریشن نه پس بیا زموږ سره جوړیږي څه دی جوړیږي ایمبریو ته جوړیږي نو څه دی جوړیږي ایمبریو نو تاسو خیال کړئ نو ایمبریو چې کوم دی کنه دا ډیولپ شو رچانه د زایګوټ نه د زایګوټ نه ایمبریو جوړ شو نو ځکه د ایمبریو ډیفینیشن موږ داسې کولای شو چې هغه اف سپرینګو چې هغه نه پیدا شي او دا زایګوټ نه سو کی ترقی وکي او تاسو ته پته ده چې بیا کله ایمبریو می چې ورشي خپل ټایم ته ورسیږي نو که فرض کا ایمبریو په پلانټ کې می چې ورشوا نو په پلانټ کې به د سیډ پیدا کیږي تخم به پیدا کیږي او که فرض کا ایمبریو په انیملز کې می چې ورشوا دا غیر مزمو سره پیدا کیږي سو بیبی ماشومان به زمو سره سر کې پیدا کیږي خامو خود بایولوژي د فینزم برانچز په واره کې خبري وکړي د بایولوژي شپږم نمبر کوم برانچ ته هغه مو سره دی ټیکسانومي نو د ټیکسانومي لیټرل ویني موږ داسې کولای شو د ورلد ټیکسانومي از د کمبینیشن اف ټو ګریک ورډز مطلب دا چې د الفاظ د ټیکسانومي د الفاظ زمو سره د ټو ګریک ورډز د مجموعې نه جوړل مطلب ټو ګریک ورډز راځي شي ویلي دا غیر د ټیکسانومي الفاظ دي جوړ شوی دی کم دی یو زمون سره دی ټیکزیس ټیکزیس چې کوم دی کنده زمون سره اصل کې ویلې شي اریجمنت اریجمنت نه مطلب دا رته ترتیب ته ویلې شي او نوم چې کوم دی کنه دا یا نیم ته ویلې شي یا زمون سره لا ته ویلې شي نو ډیفینیشن مې دا څه شي یو ډیفینیشن دا رته سیمپل ډیفینیشن د کلاسیفیکیشن اف پلانټ ان انیمل از کال ټیکسانومي مطلب دا رته چې کله موږ د پلانټ او د انیمل کلاسیفیکیشن کوو دې ته موږ ټیکسانومي وایو یا تو منگا ٹیکزانومی یا ٹیکسانومی یو زمون سرا دریم ڈیفینیشن زمون سرا منگا داسی کو ولے شو دا آئیڈنٹیفیکیشن سائنٹیفک نیمنگ اینڈ کلاسیفیکیشن آف لیونگ آرگینزم اینڈ ٹو گروپس اینڈ سب گروپس آر کال ٹیکسانومی مطلب دار ٹیکسانومی زمون سرا دو ٹیکزانومی زمون سرا دو بیلجی ہر یو برانچ تھے چپکم کی منگا دا پلانٹ ٹو آئیڈنٹیفیکیشن اسٹڈی کو مطلب پلانٹ بسنگ منگا دا پلانٹ نہ ختم منگا سنگ کو بیا د پلان له کوم رې کنه ساينسي نمونه ورکول د پلان له ساينسي نمونه ورکول او دا غنه پس چې کوم رې کنه د لیوینګ ارګانیزم د پلان او د انیمل په غړو ګروپونو کې یا په کوډ ګروپونو کې تقسیم اول کا پرس کا دا ټول خبرې مونږ په یو بران کې سټډي کوو د بایولوژي د غبران ست مونږا ټیکزانومي ورته مونږا وایو مطلب دا رته چې ټیکزانومي د نو سره د بایولوژي هغه یو برانچ دی چې په کم کې مونږا د یو لیوینګ ارګانیزم ایدنټیفیکیشن سټډي کو دا غش نه خاص سټډي کو بیا د ارګانیزم لا د لیوینګ ارګانیزم د ساينسي نمونه ورکول او دا غنه پس چې کوم نه کنه د لیوینګ ارګانیزم په غړو ګروپونو کې او په کوټ ګروپونو کې تقسیم اول لټ اس کال ټیکزانومي خزم سره گرانٹ کې راغې واٹ از ائیڈنٹیفیکیشن مطلب دا لري ائیڈنٹیفیکیشن څه ته شناخت څه ته وایي د ریکګنایزیشن اف اني پلانټ ان د بیسز اف دیر سپیسیفک کریکٹر از کالډ ائیڈنٹیفیکیشن مطلب دا لري ک هر یو پلانټ دی هر یو پلانټ زمو سره هر قسمه پلانټ دی د هغې شناخت کول د هغې ریکګنایزیشن کول د هغه د یو خاص کریکټر په بنیاد باندې د هغه د یو خاص خصوصیات په بنیاد باندې دټ از کالډ ائیډنټیفیکیشن مطلب دا رې چې د یو پلانټ ریکګنایزیشن کول هغه پیژندل هغه معلومول د هغه د خاص خصوصیات په بنیاد باندې دټ از کالډ ائیډنټیفیکیشن دا کریکټر چې کوم د زمو سره ویجیټیټیوم کې دی شي مطلب دا دی ک سټیم روټ او دا کې دی شي لیوز کې دی شي او ریپروډکټیو هم کې دی شي مطلب دا دی فلاور په بنیاد باندې هم کتل هم کې دی شي مطلب دا دی چې کله مونږه د یو پلانټ د ویجیټیټیو کریکټر په بنیاد باندې یا د ریپروډکټیو کریکټر په بنیاد باندې مونږه د هغه ریکګنایزیشن وکړو هغه مونږه معلوم کو دټ از کالډ ائیډنټیفیکیشن بل زمو سره دی
classification. Now classification so to the word classification is the combination of two Latin words. Matlab dare chi the classification the alphaz zamun sar the two Greek words na jod le, the two Latin words na jod le. Yo zamun sar de class. Atas ta patra chi class zamun sar vele shi group ta. Bal zamun sar de vacation. Vacation vele shi arrangement. Matlab dare tartib ta. Definition me da se shi the arrangement of living organism into groups and subgroups on the basis of their similarity with one another and dissimilarity matlab differences from one another is called classification. Matlab dare chikala manga the living organism chikala manga the jandar sizuno kada plant ti aw kada animal li the hage manga arrangement ko da hage manga tartib ko پغاٹو گروپونو کی یا په ورکوټو گروپونو کی د هغه د یو شانوالی په بنیاد باندې د یو سره د یو بل سره او د هغه د غیر مشابهت په بنیاد باندې د یو بل سره کا پرس ک دا منګه وکړو د ټیسکال کلاسیفیکیشن مطلب دا لري کلاسیفیکیشن موږ ته وایي چې کله منګه د یو لیوینګ ارګانیزم کله منګه د جاندار سیزونو د جاندار سیزونا پغاٹو گروپونو کی یا په ورکوټو گروپونو کی تقسیم کو د هغه د یو شانوالی په بنیاد باندې یا د هغه د ډیفرنسز په بنیاد باندې یا د هغه د ډیفرنسز مختلف والی په بنیاد باندې موږ په گروپونو کې وغټو گروپونو کې یا په ورکوټو گروپونو کې تقسیم کو دټ از کال کلاسیفیکیشن یا وته اردو کې وته درجه بندی وایي. ها نن زمونږ کوم لیکچرو شاګردانو ملګرو هغه اختتام ته ورسېدو موږ د بایولوژي د موږ د بایولوژي د پنځم او د شپږم نمبر برانچ په باره کې لیکچر ورکو خبر ډیټیل سره انشاءالله سبا چې اووم نمبر کوم برانچ دی نو هغې به انشاءالله په ډیټیل باندې خبره کوو. نو د سبا فوري موږ له اجازت راکوي ستاسو ورور اصغر علي د الله په امان.